د پوهاوي درنو اوریدونکو سلامونه، وخت مو پخیر. د بشپړې روغتیا په هیله مو. درنو اوریدونکو، د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې د نیپا ویروس یوه له حیواناتو څخه انسانانو ته لیږدېدونکې ناروغي ده چې له خوګانو او میوه خوړونکو اسمانڅکالو څخه انسانانو ته انتقالیږي. دا ویروس همدارنګه د ککړو خوړو له لارې او له ناروغ کس سره د مستقیم تماس له امله هم خپرېدای شي. د نیپا ویروس پیښې نږدې هر کال د آسیا په ځینو برخو کې ثبتېږي چې تر ټولو ډېرې په بنګلادیش او هند کې وي. په تیرو کې د دې ناروغۍ د خپرېدو لامل تر ډېره دا بلل شوی چې خلک هغه میوې یا د میوو محصولات لکه د خرما شربت استعمال کړي چې د اخته میوه خوړونکو اسمانڅکالو په بولو یا لاړو ککړ شوي وي. دا چې نیپا څه ډول وایروس دی او څه ډول ناروغي ده، په همدې اړه مو له ډاکټر فرید الله وایزي سره خبرې کړې دي. ډاکټر صاحب سلام، وخت مو په خیر. خوشحاله یم چې د پوهاوي یو بل پادکاسټ کې را سره ګډون لرئ. ډاکټر صاحب، په پیل کې که راته ووایاست چې نیپا وایروس څه ډول وایروس دی او لومړی ځل چیرته پیژندل شوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه صالح صاحب چې بیا مو وخت راکړ ترڅو د یوې مهمه مریضۍ په باره کې معلومات وړاندې کوم. ستاسو د سوال په مقابل کې نیپا وایروس یو ډیر خطرناک وایروس دی چې په انسانانو کې شدید او وژونکې ناروغۍ منځته راوړلی شي. او دغه وایروس د لومړي ځل لپاره 1998 او 1999 میلادي کلونو ترمنځ د مالیزیا د نیپا په نوم کلي کې منځته راغی، نو ځکه په همدغو نامو باندې ونوموله. نیپا وایروس چې اوس تازه یې پیښې په پاکستان او هند کې را پیدا شوي دي او د ټولو هغه فکر یې ځان ته اړولی دی. یو د مهمو ناروغیو د جملې څخه دی چې د په لوړه فیصدۍ د مرګ سبب کیږي. مننه ډاکټر صاحب. نیپا وایروس انسانانو ته څنګه انتقالیږي؟ روغتیا پالان خو ټینګار کوي چې دا له حیواناتو څخه انسان ته انتقالیږي، خو ستاسو په نظر کوم ډول حیوانات د دې ناروغۍ د انتقال لامل کېدای شي؟ ډیره مننه صالح صاحب. دا چې نیپا وایروس څنګه انتقالیږي، انسانانو ته په کوم شکل باندې انتقال لري، د انتقال لارې هم ډېرې دي چې یو دغونه هغه میوې چې د خفاش یا د اسمانڅکالي د لاړو، بول او یا غایطه موادو سره ککړې وي او وخوړل شي دا ناروغي منځته راوړي. او همدارنګه نیمه خوړلې یا په ځمکه لوېدلې میوې دا هم سبب که چیرې وخوړل شي سبب د نیپا ناروغۍ کیږي. همدارنګه د خرما تازه شیره چې خفاشان پرې ناست وي که چیرې وخوړل شي د دې ناروغۍ سبب کیږي. او بله د انتقال لاره یې معمولا ډېره عامه لاره یې همدغه لاره د میوو ناپاکو میوو خوړل دي. او بله لاره له حیوان څخه هم انسان ته انتقالیږي، په ځانګړي ډول خوګان دي. د خوګانو څخه خوګان کله چې د ناروغ خوږ سره تماس موجود یا هغه لمس شي کېدای شي انسانانو ته انتقال شي. د بدن د مایعاتو سره د خوږ همدارنګه چې دغه کسان چې دغه خوګان ذبحه کوي او یا د درملنې په وخت کې درملنه کوي چې ورسره په تماس کې وي، نو کېدای شي انسانانو ته انتقال شي. او بله د انتقال لاره له انسان څخه انسان ته هم انتقالېدلی شي، لکه د ناروغ کس د لاړو، ټوخي، پرنجې، د وینې او استفراق سره تماس. چیرې د ناروغ کس د دغو شیانو سره تماس ونیول شي یا په تماس کې وي، نو کېدای شي چې د انسان نه انسان ته انتقال شي. او همدارنګه د نیغ تماس په واسطه باندې هم انسانانو ته انتقالیږي، لکه د کورنۍ غړي او یا د روغتیایي کارکوونکو سره که چیرې نیغ په نیغه تماس موجود وي، نو کېدای شي جوړو انسانانو ته انتقال شي. همدارنګه بله لاره یې په روغتون کې ده، که چیرې محافظتي وسایل موجود نه وي، نو کېدای شي یو بل ته دغه ناروغي انتقال شي. ډاکټر صاحب، د نیپا وایروس نښې نښانې کومې دي او ولې دا ناروغي خطرناکه بلل کیږي؟ دا چې د نیپا وایروس کومې نښې نښانې لري او ولې خطرناک دی، دو نښې نښانې چې په څو پړاوونو کې منځته راځي، یعنې څو پړاوه تیروي ترڅو دغه نښې نښانې په مختلفو سیستمونو کې منځته راشي. عموما د
دغه وایرس یو اوله دوره ده چې د پټې دورې په نوم باندې یادېږي، چې موږ انکوبیشن پیریود بولو، چې دا معمولا د 4 نه 14 ورځې وخت نیسي او کله کله هم د 45 ورځو پورې هم وخت نیولی شي. البته انکوبیشن پیریود یا د خفا دوره یا پټ وخت دا هغه وخت یا هغه نیټه ده کله چې د وایرس وجود ته داخل شي تر هغه پورې چې هغه اول عرض یا علامه منځته راځي، دې دورې ته موږ د خفا دوره وایو یا د انکوبیشن پیریود وایو. نو اول یې د پیل نښې دي، کله یعنې مریضي چې پیل شي منځته راشي کومې نښې نښانې به لري. نو ناروغ به لوړه تبه لري، سخت سردرد به لري، د عضلاتو دردونه به لري، مریض به ستړیا لري، کمزوری کیږي، د ستوني دردونه به لري، کانګې به لري او زړه بدوالی. دا یې هغه علامې دي چې موږ د پیل نښې بولو. بل یې عصبي نښې دي چې دا ډېرې خطرناک دي، یعنې خطرناک پړاو دی چې په دوی کې مریض بېهوشه کیږي یا یې د شعور ګډوډي منځته راځي، د خبرو څخه لویږي، خبرې نشي کولی، په مریض کې شخي راځي یا تشنج ورته پیدا کیږي، مریض خوبولی یعنې داسې وي لکه د خوبه چې وي یا کوما په حالت کې وي. همدارنګه د بدن کنټرول د لاسه ورکوي، چې دا معمولا موږ وایو چې دغه دوره چې ده یا دا پړاو چې دی دا د دماغي التهاب یا د انسفالایټس، موږ انسفالایټس ورته وایو، د دو نښه هم موږ ګڼلی شو یا ورته ویلی شو. بل یې تنفسي نښې دي. په تنفسي نښو کې ټوخی راځي، سالنډي راځي، د سینې دردونه راځي، شدید سینه بغل راځي او د تنفس ناکامي راځي. کله چې تنفس ناکامي راغله معنا ده چې یعنې شخص مړ کیږي، چې موږ یې ریسپیریټري فیلر بولو. او بل یې نورې ممکنه نښې چې کیدای شي د دو سره چې موږ مخکې ذکر کړي دو سره بعضې ممکنه نورې نښې هم یو ځای وي، لکه نس ناسته ده، اسهالات پیدا کیږي، ناروغانو ته د معدې دردونه پیدا کیږي، د وینې د فشار ټیټېدل هغه کیږي، یعنې په دوی کې فشار ټیټېږي، د حافظې کمیدل په وروسته مراحلو کې کله چې ناروغ جوړ شي حافظه به کمزوري وي، حملې به ورته پیدا کیږي او عصبي تکلیفونه به ورته پیدا کیږي. بل مو ویلې تاسو چې د ناروغي ولې خطرناکه ده. دا ځکه خطرناکه ده ځکه چې د مرګ کچه یې ډېره لوړه ده د مریضۍ، یعنې چې تقریبا د 40 څخه تر 50% پورې ناروغان که په دې مریضۍ اخته شي د مرګ سبب کیږي. دماغ ته زیان رسوي، نو ځکه موږ ورته وایو چې خطرناکه ده، دماغ زخمی کوي یا زیان ورته رسوي. همدارنګه ځانګړې درملنه نه لري، واکسین نه لري دا ناروغي، له انسان نه انسان ته انتقالیږي. همدارنګه د خپرېدو د سرچینو کنټرول یې ډېر سخت دی، یعنې ډېر په سختۍ باندې هغه د خپرېدو د سرچینې چې د هغه کنټرولیږي. اوس مهال د نیپا وایرس لپاره درمل یا واکسین شته که نه؟ که نه نو درملنه باید څنګه کیږي؟ دا چې آیا د درمل لري که نه، مخکې مو یادوي نه وکړه، د اوس لپاره د ناروغۍ لپاره نه درمل شته او نه هم ورته واکسین پیدا شوي دي. نو د دې لپاره چې د نیپا ناروغي درملنه په ښه شکل باندې وشي یا یو څه اقلا موږ خپل ځان ته قناعت ورکړی شو، نو اول د دې هغه چې دغه حمایوي تداوی ده چې موږ باید د ناروغ ژوند وژغورو او د عوارضو څخه مخنیوی وکړو. نو په دې خاطر باید څه وشي، بعضې ګامونه واخیستل شي چې اول دغونه زر تشخیص او کرنتین دی، یعنې ناروغ باید جلا شي، یعنې هغه ناروغان چې د روغو کسانو نه جلا شي، تماس لرونکي کسان چې کوم خلک چې د دوی سره تماس لري هغه باید مکمل وڅارل شي د هرې نګاه نه تر څو هغه پې باندې اخته نه شي. همدارنګه د تودوخې او درد کنټرول یې دی چې د تبې لپاره معمولا موږ ورته پاراستامول توصیه کوو او دا اسپرین او بروپین او دغه نور درمل چې دی نه شو ورکولی ځکه چې هغه کیدای شي وینه بهیدنه زیاته کړي. همدارنګه د تنفس ملاتړ د مریض باید وکړو، یعنې اکسیجن مریض ته ورکړو، مصنوعي تنفس چې وینټیلیټور دی د وینټیلیټور په واسطه باندې هغه ورته ورکړو او د سینه بغل درملنه یې وکړو. او همدارنګه د دماغي التهاب اداره کول دي چې معمولا که ناروغ تشنج ولري، حملې ولري، د هغې دپاره به ډیازیپام ورکول کېږي. نظر د ډاکټر صاحب په هغو توصیه او هدایت باندې مناسب مایعات ورته ورکول کېږي او مریض په ICU کې د څارنې لاندې نیول کېږي. همدارنګه که بل انتان یا بکتریا موجوده وي هغو مداخله کړې وي، لکه مریض موږ مخکې وایي سینه بغل او یاده وي، مناسب انتیبیوتیک ورته انتخابیږي او هغه ورکول کېږي. او همدارنګه بل قدم چې موږ اخلو هغه د روغتیایي کارکوونکو ساتنه ده چې معمولا روغتیایي کارکوونکي باید ماسک ولري، دستکش ولري، موزې ولري، عینکې ولري، لاسونه په منظم شکل او طبي شکل باندې باید پرېمینځل شي او کوم وسایل چې دي دا باید ضد عفوني شي. که چیرې داسې وي چې وسایل د موږ ضد عفوني نه وي بیا هم د
انتان انتقال په لوړه کچه باندې انتقالیږي. ډیره مننه ډاکټر صاحب. د وروستۍ پوښتنې په توګه د نیپا وایروس د مخنیوي لپاره عام خلک او حکومتونه کوم عملی ګامونه اخیستلی شي؟ دا چې څنګه وکولای شو چې د ناروغۍ نه مخنیوی وکړو، ډیره مهمه ده چې موږ وقایوي تدابیر ونیسو، ځکه موږ مخکې ویلي وو چې ناروغي واکسین او دوا چې شی نه لري، نو تر ټولو لارو هغه قوي لاره چې ده هغه همدغه د ناروغۍ مخنیوی دی، ځکه چې ناروغ هیڅ نه واکسین لري او نه هم تداوي. نو څه باید وشي؟ اول د خوړو او میوو سره باید احتیاط وشي، یعنی مخکې مو وویلې هغه میوې چې میوې باید ښې ومینځل شي، نیم خوړلې میوه یا په ځمکه لوېدلې میوه باید ونه خوړل شي. همدارنګه د خفاشانو یا موږ خو مخکې وویل اسمان څکالي ورته ویل کېږي، هغه وحشي حیوانات سره د تماس نه ځان وساتل شي. همدارنګه له ناروغ کس څخه ځان ساتل دي، دستکشې باید په لاس باندې شي. د ناروغ کس د لاړو سره، د ټوخي سره، د وینې سره تماس باید کم شي یا بیخي تماس ورسره ونه ساتل شي. د مستقیم تماس د مریض سره د مستقیم تماس نه ځان وساتل شي. ناروغ باید جلا شي د روغو کسانو څخه. همدارنګه د لاسونو پاکول، د لاسونه باید د خوړو نه مخکې د ناروغ د لمس نه وروسته او یا د تشناب نه وروسته باید په صابون کې پرېمینځل شي. همدارنګه په روغتون او کلینیکونو کې باید ډیر احتیاط وشي، یعنی روغتیایي کارکوونکي باید د ماسک، دستکشو، بوټونو، فیس شیلډ یا عینکو او یا هم موزو د دو څخه استفاده وکړي. همدارنګه دغه وسایل باید په ښه شکل باندې ضد عفوني شي ترڅو د انتان د انتقال نه مخنیوی وشي. او همدارنګه د شک په صورت کې که چیرې موږ شک پیدا شو یا کوم مریض ته د شک پیدا شو، که مریض تبه ودرلوده، سردرد یې ودرلوده، شعور ګډوډي یې ودرلوده، سالنډي یې ودرلوده، سمدلاسه باید روغتون ته ولاړ شي ترڅو په وخت باندې تشخیص او درملنه شروع شي، په وخت باندې تشخیص او قرنطین وشي. همدارنګه د ټولنې پوهاوی د خلکو ته باید د مریض په باره کې مکمل معلومات معلومات ورکړل شي. مریضۍ هغه ټول هغه ورته وښودل شي چې مریضي په کومو شیانو نه منځته راځي، څنګه انتقالیږي، څنګه تداوی شته نشته. همدارنګه د اوازو او غلطو معلوماتو له خپرولو څخه باید ډډه وشي. د روغتیا سپارښتنې باید تعقیب شي، تعقیب یې کړو. همدارنګه لوی پوستر یا کوچني پوستر باید په لویو لارو کې پوستر ولګیږي او خلکو ته د ناروغۍ په باره کې معلومات ورکړل شي. که امکان وي واړه پوستر جوړ شي، هر مریض چې کلینیک ته راځي هغې ته ورکړل شي ترڅو کور ته ولاړ شي او هغه یې په کور کې وګوري او د ناروغۍ د خطراتو څخه ځانونه خبر کړي. ډیره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې پر دې مهم موضوع مو راسره خبرې وکړې. همداراز د پوهاوي له درنو اوریدونکو څخه هم مننه چې بحث یې تر پایه واورید. تر بیا ښې چارې.